السلام علیکم وروره سحر 7 بجې رانه یو 2 پټګان په بیټو وتل. د دواړو عمرونه به تقریبا 2.5 میاشتو په منځ کې. د دواړو په خپو کې دغه شانتې رنګونه دي ګولډن کلر او سجاد لوف به پې لیکلی شوی 0333 نمبر دی یو فون. نو تاسو کوشش وکئ که چېرته کې نه ساتئ خپله نو بیا زه واپس په پیسو اخلم وروره. او واتساپ وکئ زما نمبر کار نه کوي خو واتساپ صحیح دی. او که چېرته ساتئ بیا ستاسو دې نصیب شي خو نه یې ساتئ نو بیا یې راله واپس کول وکئ.